موږ وایي د 400 کې هم رالی چا د غریبانو د مخه چا کار راکړو نو زه کار به ورسره کوو چېرته سرکاري محکمه کې چپړاسیتوب یاست نور دونه 400 ته دونه خلکو ته دې خلکو دا ویډیو نالۍ به ورله خیر دی پاکوي خو چې موږ له دې مزدورانو دپاره څه خدمت راکړي موږ یې کوو. ګرانو کتونکو علب خان شیرپو یم کیمرامین را سره یاسر خان دی. یو وارې بیا هغه کور ته راغلی یم کوم کور کې چې 3 پیغلې ذهني چې کوم دی نو معذوره دي د هېڅ کار جوګنې دي او بیا د پازه چې کوم دی نو 2 دغه ماشومان دا دواړه چې کوم دی نو ښه 4 ماشومان دي 4 ما دې نه مخکې چې څونه ویډیوګانې کړي زه چې کله دوی دا خال وګورم نو لکه ډېر ولې چې اوس د دې وخت کې ځان له د پټي نه ګیا را دغه کړې ده هغې چې کومه ده نو ځان له پخ کړې ده دا دوی خوراک دی د پټي ګیا دلته پخی په بل چټو کې چې کوم دی نو ځان له پیاز میده کوي پیاز دا د دوی خوراک دی نو د غریبۍ پې ختمه ده. خو کتونکو یو ورو هلک ذهني دغه شو د هغې چې کومه کوروالا وه هغه دوی پرېښودل دغه ماشومان هم چې کوم دی نو دوی ته پاتې شو نو مونږ چې تېره کومه ویډیو کړې وه د دوی نمبر هم پکې ویلی و خو دوی نه اوس نکاح مهر غواړي او نکاح مهر چې کوم دی نو 4 لکه روپۍ دی او چا ورسره 1 روپۍ کومک ونه که مونږ تحریک لبیک لخوا چې کوم دی نو دوی له یو ګوتۍ او بیا ورسره چې کوم دی کپړې پلیټونه دغه څیزونه چې کوم دی نو روړله. نو کتونکو د دوی سره به خبرې کوو دوی ما ته ټیلیفون وکړي نو دوی وایي چې پیسې بس موږ سرې دي او یا به الب خان بس پیسې روړي الب خان کار دغه دی چې د خپله وسه دوی له څه ورکړي یا له څه روړي او نور خو تاسو سره رالیږلي نه دي او ما دوی له ورکړي نه دي نو په هغه ویډیو چا له دوی له چا 1 روپۍ نه در رالیږلي نو دا 4 لکه روپۍ خو چې دوی ته میلو شي صرف دا نکاح مهر یعنې دا کور یې پاتې شي نو دا به ډېره ښه وي څه به یې په دې جي زما دا کور چې پاتې شي بس زه ویم چې دغه پیسې راله څوک راکړي او زه په دې خپل کور پاتې شم ځکه چې زه به دا خویندې چېرته ګرځوم او دا ډېره ګرانه ده. ما خو موبایل نمبر ورکړو چا ټلیفون نه و کړی هېڅ چا هم نه دی کړی. او جي تا ته ټلیفون نمبر خو نه دی یاد خپله نه ماته نه دی یاد. څه وې مورې دغه بچیا ده جړه کومه چې دا کور رانه اخلي هسې رانه هلې او دغه د میخونه دغه راته پکې ښخ کړي دي او بچي ماته پاتې دي او بس خپله بچی مې هم پکې دي او زمبک او دا ماشومان هم دي کله یو کله مړ. ستا دا 3 خویندې معذوره که نه او جي زما دا 3 خویندې معذوره دي او دا 2 دا 4 بچي د ورور مې دي او جي دې کې هم دا 2 معذوره دي او ډېر زیات لکه مونږ ته د بیمارۍ هم لکه په دې باندې ډېرې زیاتې راځي او دې ته بلکل زه نشم رسېدی اوس خوراک څښاک هم نشته او خوراک څښاک هم نشته. نن زه جامو له ورغلې یم زه د هغې نه ته ما ویم ما له مخکې پیسې را دې راکړې چې زه پې خوراک دې ته وغورځوم. تاله چې زه ویډیو کوم که نه نو زه په دې باندې نمبر واچوم که نه نو نمبر مطلب مې دا وي السلام علیکم څنګه یې ښې خیر چېرته تللی وې یاره زه خو تللی یم پلار له هدیرې ته یم ښه او مزدورۍ له خو نه ځې مزدوري شته نه نو مزدوري له کوم ځای ته لاړ شو یاره ما خو ډېر کوشش بلخا کسانو ته مې وې خو بس یاره سې نوک هم نه نښینی او دا چینچي هم خرابه لګوي زه په دې باندې مزدوري کوم بیا په دې باندې الله پاک ماله روزي راکوي. کتونکو دې وخت کې په دغه یو ماشوم چپه راله دا بیا بوتله دوی یې واچوله دې وخت کې لکه چپه پرې راځي دا د جټکه ده پیدایشي جټکه ده دا مزدوران یې ورته پرېښي به تاسو هر وخت چې بس مړ شو بتلم خانه خو ډېره ګرانه ده ډېره زیاته ګرانه ده لږه نه ما په دې خپل ژوند کې دونه سختي دونه غمونه ولې نه ښه کېږم ډېره چا د ما مشران کشران چې دي نه هغوی داسې دي چې ته به وایې په رستو باندې جنکۍ او هلکان شو
زما به خپل قسمت خراب ډېره ګرانه ده. ښه ته ورته څه وایې چې په دې رشکې راله څه واچوه؟ دې وایم چت چې راله برابر شي نو کور ته وایم نو بس بیا پرې مزدوري کوم. نو خور سره خو د پیسې نشته نو کمې نه کوي بس که نه؟ والله نو بس دونو ګټي چې ټیم پې پاس شي د کور سودا پې راوړي ماشومان له پې دوی راوړي. والله ما ورته بله ورځ ویم زه ځم پېښور ته نو دوی مې پېښور ته هم نه پرېږدي. هلته مې چوک کې لکه کار کړی که نه شپې به مې کولې خو هغه ټیم کې زما پلار ژوندي و. دوی ته بیا غمي که نه ښه بلکل دا خو خو زه هغه ټیم کې مې پلار و نو زه به تلم یوازې هم دې دلته کور کې نو لکه چې دقه چل دی کور کې چې دی خو وګورم نو کور کې یوازې ګنې زه کار راوالم زه وایم چې دلته کار نشته زم ښار ته هلته چوک نه بوځم. او نکامه خرخوب هم دغه شو که نه او هغوی له خو همدغه ځای ورکړو بس وایغېشتو دا کچ یې کړی دی بس لازمه نه واغېشتو هغې زورور دی بس موږ به ورته څه ووایو پیسې هم نه وې که نه پیسې هم نشته که نه کتونکو خو چا ولا هغه 4 لکه روپۍ رالېږلې وي دوی له ما ویډیو کړی و چېرته کال مال نه و کړی یاره یو کس کال کړی و ما ته یې وي زه به سعودي ته بوځم وي زه به درله پیسې درکړم خو وي ما سره به دلته کار کوي ما ورته چې ما دي ته ووایي نو دوی هغه هم زه نه پرېښوستم یو کس کال کړی بس یو کس کال کړی و. موبایل نمبر دې ووایه موبایل نمبر دا ته لږ دغه کړه چې ما ته دغه کړه زه به یې ووایم او چې لږ کتونکو دې وخت کې دوی سره د خوراک چې کوم دی نو درک نه لګي د خوراک اورې نو پیسې به څه د کمې نه راشي دا ونیسه په دې به چې کوم دی دوی له سره وړې ښه اورې دا کتونکو یې دا 0314 او 97 61 803 په دې ورسره رابطو کې ما ته دوی کالونه وکړي دا نن سویمه ورځ د مسلسل کالونه کوي نو وله پیسې روړه که نه پیسې روړه که نه هغه ځای رانه اخلي کور رانه اخلي خوراک هم نشته دې وخت کې ساګ دا ګیا چې کومه ده نو دا یې پخ کړې ده لکه دا خوراکونه دي که نه دا بلکل دا خدای نو بس څه به کړې غریبي ده بچي هم دي هغې ته چې ګورې څلور بچي دي بلکل درې خویندې ښه یوه پکې اوس نشته بهر تللی که نه هغه بهر تللی هغه بهر تللی هغه بس سبق له لور سره مې ځي که نه لور مې سبق له ځي نو بس هغې سره وځي هغې سره وځي موږ ګینیان پسې نه ده وایي د 400 کې هم رالی چا د غریبانو د مخه چا کار راکړو نو زه کار به ورسره کوو چېرته سرکاري محکمه کې چپړاسیتوب یا دونه 400 ته دونه خلکو ته دې خلکو دا ویډیو نالې به ورله خیر دی پاکوي خو چې موږ له د مزدورانو دپاره څه خدمت راکړي موږ یې کوو نالې به ورله پاکوو په دې 400 کې په دې هسپتال چې چپه راشي نو بس ستا ټک وکړي څه وکړي موږ حکومت والے ته خواست کوو زمونږ د دغه مخه د پچیم خوښ دي نو چې رورم دی مونږه کوژولې نه دی او خدمت بس دقه ختمه لکه د مولیانو نه ما تپوس کوي ستاسو طلاق نه شوي نشه کې نه کېږي په دغه بیا دې خبرې خو کتونکو هغې بحث نه کوو دوی سره 4 مرلې ځای ورته اوس هم پاتې کېږي خو چا 4 لکه روپۍ دوی له ورکړئ د 400 کې هم ډېر غټ غټ خلک دي خو د دې له غورې ما سویمه پیره ده زه دوی له ویډیو کوم ښه خو دغه مونږ ورله څه ورکړل او یا مو له څه روړل تحریک لبیک والا ته دوا کوئ ښه ډاکټر مولانا محمد شفیق صاحب او کتونکو کومک ورسره وکړئ مرسته ورسره وکړئ ډېر انتخابي ضرورتمند دي خو ما له چا سره ولېږل په دې باندې زما اکاونټ نمبر دی نو زه به هم دوی له همدغه شانې په ویډیو ورکوم مخکې مې ورکړی وي دا باتروم یې پکې ځان له جوړ کو دا پنیر یې پکې وواله او څه ټکه پکې نور وکړل بس خو هغه ډېر مخکې روژه کې د هغې نه ماشومان ټول بیمار دي دا هم د جټکي بیمار ده هم بیمار ده دا خویندې هم بیمار دي مور هم د پالج بیماره ته څنګه یې زه قیمه کتونکو ضرور ورسره مرسته وکړئ چپه پې راځي نو دا وړې وړې جینکۍ دي مور نه وي وړې وړې ماشومان دي دا د دوی چېرې قصه ګورې ډېر عجیبه غم دی خو الله دوی په خال رحم وکړي مننه